بسم الله الرحمن الرحیم د پاور پوینټ پروګرام د دوهمه ورځ درس ته راځو چې تېره ورځ مو د پاور پوینټ پروګرام پر پیژندنې د پاور پوینټ پروګرام پر ګټو پر کوم ساحه کې ترې کار اخیستل کېږي څه شی دی د خلاصولو طریقې او پر ځینو نورو مسایلو باندې مو خبرې وکړي. نن ورځ راځو عملا له کمانډو څخه شروع کوو. کلیپ بورډ ګروپ چې په هوم ټاپ کې لومړنی ګروپ ده چې دا موږ تاسو په ورډ پروګرام کې لوست دی. کټ کاپي پیسټ فارمټ پینټر ده پکې چې ساده مسایل دي. راځو سلایډز ګروپ ته. په سلایډز ګروپ کې لومړنی کمانډ دی نیو سلایډ. تېره ورځ موږ تاسو ویلي وو چې پاور پوینټ پروګرام یو فایل ته څه شی وایي؟ پریزنټیشن. همدارنګه په پاور پوینټ پروګرام کې موږ پیجز نه لرو، صفحې نه لرو، موږ تاسو سلایډونه لرو. عادي حالت کې یو سلایډ یې له موږ سره. که چېرې ته نور سلایډونه اخلې ته به راځي د نیو سلایډ نه به استفاده کړې. زه به داسې کې یو پریزنټیشن اوپن کړم تر څو پر هغه کې لږ لیکل له موږ سره ووسي نو لږ به ښه وښکاري. پریزنټیشن مې دلته خلاص کړ. تقریبا زه ډېر سلایډونه لرم. زه غواړم د نیو سلایډ په ذریعې یو نوی سلایډ واخلم. کولی شي راشي نیو سلایډ ته. هر کله چې ته نوی سلایډ اخلې ته باید لومړی له ځانه سره فکر وکړې په آینده سلایډ کې به زه څه شی لیکم، څه ډول سلایډ زما په کار ده. بېلابېل رقمونه سلایډونه موږ لرو چې ستا هر ډول سلایډ په کار و. په آینده سلایډ کې ستا هر ډول موضوع لیکله د همغه مطابق سلایډ به ته انتخاب. مثلا که چېرې ته په آینده سلایډ کې ټایټل راولې یو عنوان لیکي. مثلا که چیرې ته ټایټل ان کنټنټ یو عنوان لیکي او لاندې دغه تشریح لیکي. مثلا که چیرې ته ټایټل لاندې یوازې عنوان لیکي. که چیرې ته ټو کنټنټ دوه سیزونه سره مقایسه کې بلینک خالی سلایډ راولي او ته پر هغه کې چې د ټکس باکس رسمي او څه شی لیکل در سره کې پکچر وذ کیپشن تصویر راولي او د هغه لاندې لیکل تاسو تر سره کوئ چې هر ډول سلایډ ستا په کاري ته به په هماغه سلایډ سره یوازې کلیک تر سره کړي هماغه ډول یو سلایډ به تاسو ته درکړل شي. اوس ته کولی شي پر دې ځای کې کلیک وکړي او لیکل تاسو تر سره کړي. تر دې ځای پوښتنه شته؟ ډېر ورپسې کمانډ موږ تاسو لرو د ډوپلیکیټ سلیکټډ سلایډ په نامه او همدارنګه د نوي سلایډ د اخیستلو شارټکټ له کیبورډ څخه کنټرول ام دی. کنټرول ام په ذریعې سره نوی سلایډ اخیستی شو. د ډوپلیکیټ سلیکټډ سلایډ وظیفه دا ده کوم سلایډ د انتخاب کړی له هغه کاپي اخلي. د همدغې یو کاپي راته واخیسته د ځای کې جوړه کړه. که چېرې د ډېرو سلایډو څخه کاپي اخیستل غواړي نو ته باید هغه انتخاب کړي. د کنټرول بټن په نیولو سره ما پرې کلیک وکړ انتخاب شو. ډوپلیکیټ سلیکټډ سلایډ باندې کلیک کوم تاسو ګورئ له دې یو کاپي راته واخیسته. مثلا زما د اول سلایډ کاپي په کار ده خو مګر دلته مې نه ده په کار که زه به ډوپلیکیټ سلایډ کلیک کوم ډایرکټ دلته کاپي راکوي. زما د اول سلایډ کاپي په کار ده د نهم او د لسم تر مابین. نو زه راځم دا به انتخاب کوي کاپي باندې به کلیک کوي د نهم او د لسم تر منځ به کلیک وکړئ او دا به هم تاسو پیسټ. ورپسې کمانډ دی د سلایډ فرام آوټلاین پر نامه سره. که چېرې ته په ورډ پروګرام کې لیکل ولري له هغه ځي تاسو ته هغه لیکل راخلي او پاور پوینټ پریزنټیشن کې ځای پر ځای کوي درته. دلته ما تیار د مخکینی کلاس لپاره مې چې تدریس کو یو فایل ما جوړ کړی چې پر دې کې ما لیکل تر سره کړي دي پر دغه رقم سره. په دې ما دا پاسورډ وضع کړی دا به یې له منځه ویسم بېرته. دغه لیکل ما کړي دي. زه غواړم چې دغه لیکل پاور پوینټ پریزنټیشن ته ویسم نو کولی شو چې له سلایډ فرام آوټلاین څخه استفاده وکړو. شاید پر ذهن کې مې پوښتنه وي چې زه کولی شم دا کاپي کړم هلته یې پیسټ کړم نو ضرور د کمانډ څه و. د کمانډ ګټه دا ده چې تاسو ته دغه هر یو عنوان یا د هر یو لیکل به جلا جلا سلایډ کې راولي. چېرې ته هر یو کاپي کوې او جلا سلایډ کې پیسټ کوې خو ټایم دې ضایع کېږي. دغه هر یو لیکل درته به جلا سلایډ کې راولي. زه دا کلوز کوم اوس ورته وایم چې سلایډ فرام آوټلاین په ځای کې درېږم. سلایډ فرام آوټلاین کوم ډاکومنټ ده ډاکومنټ انتخاب که دغه یو ده. اوس به تاسو وګورئ کله چې دا کرښه پوره شي هغه کې چې څه لیکلي اوسي هغه به درته هر یو دانه په جلا جلا سلایډ کې ځای پر ځای کړي په دې ترتیب سره. ورپسې کمانډ موږ تاسو لرو ریو سلایډ. سلایډ فرام آوټلاین د ورډ پروګرام نه لیکل راوسته. ریو سلایډ د بل پریزنټیشن نه لیکل رالی. په دې زه کلیک کوم په براوز به کلیک کوئ براوز فایل باندې کلیک کوئ او دې ځای کې ورته
پریزنټیشن تاسو انتخاب کړئ. زه راځم پر دې سای کې ورته پریزنټیشن انتخاب کوم. پریزنټیشن به اوس دلته خلاص شي. تاسو پر هر سلایډ کلیک کوئ، هغه سلایډ به ډایرکټلی د پریزنټیشن ته راځي. پر هر سلایډ کلیک کوئ ډایرکټلی به هغه د پریزنټیشن ته رابدلیږي. خو مګر ډیزاین د پریزنټیشن اخلي. تاسو ګورئ دلته ډیزاین چې دا مختلف ده. دلته د دې ډیزاین یې واغست. که چېرې ته وغواړې د خپل ډیزاین سره یې را کاپي کړي، کیک سورس فارمټینګ ټیک مارک به ولګي، کلیک پرې کوه، خپل ډیزاین سره راځي. رایټ کلیک پرې کوم، انزرټ سلایډ د یو سلایډ دلته راولي. انزرټ آل سلایډ به څه کوي؟ ټول راولي. اپلای تیم ټو آل سلایډ مطلب ته غواړې دا ډیزاین راواخلې، په دې اپلای کې په د کلیک نه زه ورته وایم چې هغه سلایډونه ما انتخاب کړي دي، غواړم دا ډیزاین والم په هغې اپلای کوم، نو وایم چې اپلای تیم ټو سلیکټډ سلایډ، دا ډیزاین والا په هغه انتخاب شو سلایډونه اپلای کړم. ورپسې کمانډ موږ تاسو لرو دلته د لیاوټ په نامه سره. موږ ویلي چې ته هر سلایډ اخلي باید د خپل موضوع مطابق واخلي. مثلا تا یو سلایډ واغسته، ټایټل اینډ کنټینټ عنوان لیکم، لاندې دلته لیکل ترسره کوم. مثلا زه لیکم چې کابل، او پر دې ځای کې زه راځم لیکل ترسره کوم. رن کمانډ همدارنګه په پاور پوینټ کې هم کار ورکوي. خو مګر زه غواړم چې دغه سلایډ زما نه ده په کار، زه باید دا تبدیل کړم. ټایټل اینډ کنټینټ مې اخیستی په کار مې نه، نو زه راځم لیاوټ ته، د دې څخه زه کولی شم بدل کړم. مثلا ټو کنټینټ اخلم یا ټایټل آنلی اخلم یا بلینک اخلم. ټو کنټینټ مې واغست، پر دې ترتیب سره دغه شکل بدل شو. د ریسیټ دنده دا ده کله چې تاسو دا انتخاب کوئ، ځایونه یې تغییر کوئ، غټې کوئ، وړوکې کوئ، پرې کلیک کا دې حالت له بیرته راځي. ورپسې سیکشن ده، سیکشن برخې له وایي. ته کولی شې دا سلایډونه برخې کړي. مثلا زه په پوهنتون کې استاد یم، په پوهنتون کې ډیری درسونه، البته که چېرې ټول ورته وویم نو مبالغه به ونی شي، ټول درسونه په پریزنټیشن وکړي. اوس زه په پوهنتون کې استاد یم، دغه پریزنټیشن چې دا د یوې میاشتې درس ده او یا سلایډ دي، مثلا د یوې میاشتې درس یا د یوې هفتې درس دی. زه غواړم د هرې ورځې درس، د لومړۍ ورځ درس مثلا 14 سلایډه کېږي، دا یو برخه کړم. د دومې ورځې درس مثلا 10 سلایډه کېږي، دا دوم برخه کړم. د درېیمې ورځې درس 20 سلایډونه کېږي، دا درېیمه برخه کړم. د لپاره زه راځم، کلیک مې کړی، سیکشن اډ سیکشن ټول یو برخه شو. رایټ کلیک پې کوم، نوم ورله ورکوم، دا د لومړۍ ورځ درس دی، فرست ډے. تر دې چې د لومړۍ ورځ له ده بعد د دومې ورځ ورته وایم چې اډ سیکشن، سیکشن اډ سیکشن، سیکشن د ځکه کریټ شو. رایټ کلیک رینیم ورله نوم ورکوم چې سیکنډ دی، انټر مې کړو. تر دې چې درېیمې ورځې درس شروع کېږي، رایټ کلیک پرې کوم، ورته وایم رینیم سیکشن، دا د درېیمې ورځې درس ده. تر دغه ځي بعد څلورمه ورځ ده، نو انتخاب کوم، وایم چې اډ سیکشن، رایټ کلیک پرې کوم، ورله ورکوم چې څلورم درس فورت دی. بعد له هغه ته کولی شي چې راشي دغه ټول دغسې راټول کړي په دغه ترتیب. د هرې ورځې درس دی په کار ده، انتخاب که، کلیک پرې وکړه، هماغه درته ښکاري، دا نور به نه ښکاري، ګډوډي به نه اوسي چې ته سبا ورځ راځې ته سلایډونه لټوې چې زه فلحال به کوم درس کې وم، هغه ستونزه به نه وي. دا وظیفه د سیکشن ده. رایټ کلیک پرې کوو، رینیم ده، نوم یې بدلېږي. ریموف سیکشن غواړې دا برخه له منځه ویسي، ریموف سیکشن ان سلایډ، هم به برخه له منځه ځي، هم به یې دا سلایډونه ختمیږي. ریموف آل سیکشن، ټولې برخې به له منځه لاړې شي، سلایډو سره به یې کار نه وي، مګر دی بل کې ګوره سلایډونه هم د منځه ځي. موف سیکشن اپ، دوم چې ده غواړي پورته یې ویسي، تاسو ګورئ اول لاندې ته لاړه، دا پورته شو، او ورپسې رایټ کلیک کوم، بیرته یې لاندې راولي، یا هم کلیپس آل راټول دي شي، ایکسپینډ آل بیرته دې خور شي. دا زموږ ستاسو نن ورځ درس